بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه سیلولر ارګنایزیشن. تاسو ته پته ده چې سیلولر ارګنایزیشن د هغې درې ټایپس دي. دا موږ په ډیټیل سره وایو. اولنی چې کوم دی هغه سیلولر ارګنایزیشن. نو تاسو ته پته ده چې لیوینګ چې کوم دی هغه په 5 ګروپ کې ډیوایډ شوي دي. اولنی چې کوم دی هغه پروکریات دی، بیا پروټیسټ دی، بیا پنجای ده، بیا پلانټس دی او بیا انیملز دی. تاسو ته پته ده چې پروکریات، تاسو اول پروکریات وپېژنئ. پروکریات چې په دې کې نیوکلیس نه وي، ټرول نیوکلیس پکې نه وي، نو نیوکلیس. صحیح شو؟ نو دې ته پروکریاتس ویلی شي. او یوکریات کې دا 4 ګروپس راځي چې په دې کې په دې کې سیلونه وي. ډېر شي سیل راوځي شي، د هغې نه بیا څه جوړې شي، د هغې نه بیا ارګنز، بیا سیسټم. صحیح شو؟ نو تاسو ته دې نه پته ولګېده چې لیوینګ چې کوم دی هغه په 5 غټ ګروپ کې ډیوایډ شوي دي. اونلی چې کوم دی پروکریاتس دی. نو پروکریاتس ته ویلی شي چې په دې کې نیوکلیس نه وي، نو نیوکلیس. خو یوکریات ته ویلی شي، یوکریات ته ویلی شي په هغې کې ټرو نیوکلیس وي. لکه پلانټ واخلی، انیمل واخلی. صحیح شو؟ په دې کې یا پروټیسټ واخلی، پنجای، په دې کې نیوکلیس وي. صحیح شو؟ تاسو ته پته ولګېده چې لیوینګ چې کوم دی په 5 ګروپ کې ډیوایډ شوي دي. اونلی پروکریات چې په دې کې نیوکلیس نه وي، او یوکریات چې کوم دی هغه 4 ګروپس دي چې په دې کې نیوکلیس پریزنټ دي. اوس زموږ چې کوم په ډیټیل سره به وایو چې سیلولر ارګنایزیشن. سیلولر ارګنایزیشن کې اولنی چې کوم دی هغه یونیسیلولر دی. نو تاسو ته پته ده چې یونیسیلولر ارګنایزم آلسو کالډ ا سنګل سیل، چې په دې کې په دې کې صرف سنګل سیل دی. صحیح شو؟ دس مین د لایف پروسیس سچ از ریپروډکشن چې کوي، یا فیډینګ خوراک، یا ډایجیشن شو، یا ایکسکریشن شو، دا اونلی په 1 سیل کې کوي. صحیح شو؟ یو سیل، په دې کې یو سیل وي. تاسو ته پته ولګېده چې یونیسیلولر ارګنایزیشن څه ته ویلی شي چې په دې کې اونلی 1 سیل وي. او دغه اونلی سیل چې کوم دی په دې ریپروډکشن هم کوي، فیډینګ هم کوي، ډایجیشن هم کوي، ایکسکریشن هم کوي. نو په هغې کې اګزامپل څه دي؟ امیبا ده، کلایموډایناس دی، او یوګلینا چې په دې کې یو سیل دی. دو په هغه یو سیل په ذریعه سره چې کوم دی ریپروډکشن کوي، خپل فوډ چې کوم دی یا ایکسکریشن کوي. صحیح شو؟ دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي یونیسیلولر. یونی مطلب څه دی؟ اونلی 1 سیل. تاسو دلته سټرکچر وګورئ. دا امیبا ده، په امیبا کې دلته نیوکلیس دی. دې کې فوډ ویکیول چې کله فوډ دوی ته راشي نو دو فوډ چې کوم دی څنګه راکړي، دا بیا موږ په ډیټیل سره وایو بل چپټر کې. دا پکې پلازما ممبرین دی، دا سایټوپلازم دی. سایټوپلازم چې کوم دوی څه دي، یو انډوپلازم دننۍ طرف ته او یو اکټوپلازم بهرنۍ طرف ته چې بیا سوډوفوډیا ده. د دې سوډوفوډیا په ذریعه سره دوی څه کوي؟ دو مومنټ کوي. خو په یونیسل کې بل ډایګرام تاسو ته دلته دی چې کلایموډایناس دی. کلایموډایناس چې کوم دی په دې کې هم څه اونلی 1 سیل دی. او دغه اونلی 1 سیل کار څه؟ ریپروډکشن، ایکسکریشن، ډایجیشن، دا په دې اونلی 1 سیل کې، یا پروټیکشن. دغه شان سټرکچر اف یوګلینا ده، دو کې هم یو سیل وي، اونلی 1 سیل. دا نیوکلیس تاسو ته نظر راځي. صحیح شو؟ په دې کې څه اونلی 1 سیل وي. دا د څه دی؟ دا یونیسیلولر ارګنایزیشن دی. بل زموږ سره چې کوم دی هغه کولونیل ارګنایزیشن دی. کولونیل ارګنایزیشن کنسیډر ارګین بیکاز دے ایگزسٹ سپیریکل کالونیز جوړوي. صحیح شو؟ چې په هغې کې اراؤنډ 2000 آر مور الګل سیلز دي دیٹ آر پریزنٹ. صحیح شو؟ دې ته څه وایي؟ دې ته کولونیل ارګنایزیشن وایي. کولونیل ارګنایزیشن چې کوم دی یا فان ازار چې کوم دغه سیلونه راوځي کېږي. تاسو ته پته وي ډایګرام کې اوس ښه پوه شئ چې دا یو سیل چې کوم دی راوځي شي، دا بل دغه شان دي، دا ډېر شي سیلونه چې راوځي شي، د دې نه یو کالونیز جوړ شي. خو په دې کې یو مین پوینټ دا دی چې په دې کې چې کوم سیلونه چې کوم دي دو په یو بل باندې ډیفینډ نه کوي، او نه دو ډیویژن کېږي، په بل ارګانیزم دو ډیفینډ نه کوي. او دغه کولونیل ارګنایزیشن کې موږ سره اګزامپل چې والوکس دی. که تاسو چېرته پاونډ تالاب ته یا ډنډون ته تلي، په هغې له پاسه پشم چې باندې جوړېږي، نو دغه څه دی؟ دا والوکس دی. دا د دې اګزامپل دی کولونیل ارګنایزیشن چې ډېر شي سیلونه راوځي کېږي، د هغې نه یو کالوني جوړېږي. خو دوی چې کوم دی ډیویژن هم نه کوي، او په یو بل باندې په نور ارګانیزم باندې هم ډیفینډ نه وي.
دا تاسو پیژنئ چې دې ته څه وایي؟ دې ته ویلی شي colonial organization. بل موږ سره دی هغه multicellular organization. multicellular organization څه ته ویلی شي؟ په دې کې چې کوم دی صحیح many cells دي. صحیح شو؟ many cell مطلب څه دی؟ چې تاسو مونږ کوم مخکې دا چپټر کې یا ټاپکس کې ویلو چې کله سیل یوځای کې ټیشو، د ټیشو نه بیا څه بیا ارګن، بیا سیسټم. صحیح شو؟ سیل یوځای ټیشو، ارګن سیسټم، بیا ارګانیزم جوړ. دغه شانتي په دې کې څه دي؟ مینی سیلز دي. د دې به اگزامپل ملټي سیلولر کې اولنی چې کوم دی زموږ سره ماسټر پلان دی، سرسو کا فودا یا شړشمو بوټی هم ویلی شي. او د دې باټنیکل نیم چې کوم دی هغه بیراسیکا کمپسټریس. دغه شان تاسو ته پته ده چې د دې دوه پارټس دي. اونلی پارټ چې کوم دی هغه ویجیټیټیو پارټ دی، چې دغه ویجیټیټیو پارټ کې څه دی؟ روټ دی، سټیم دی، برانچ اینډ لیوز دی. او دا چې کوم دی موږ څه استعمالو؟ سبزی په طور لکه مطلب استعمالو. دغه شانتي د ریپروډکټیو پارټ چې کوم دی هغه فلاور دی. او کله چې ریپروډکشن دغه وکړي نو دوی چې کوم دی خپل نسل چې کوم دی څه کوي؟ بړھاوي. صحیح شو؟ دغه شان تاسو ته پته ولګي دا چې بیراسیکا کمپسټری یا ماسټر پلان چې کوم دا په صحیح په وینټر کې سردی په موسم کې دا ماسټر پلان چې کوم دی سردی کې سردی چې کله شروع شي یخ په دغه ټایم کې دغه تخم چې کله مونږ کاشکاري وکړو د هغې نه فص چې کوم دی بیا څه وشي؟ بیا د دې دغه ویجیټیټیو پارټ چې کوم دی دا مونږ څه کوو؟ استعمالو. دا ویجیټیټیو په روټ شو، سټیم شو او لیو شو، دا مونږ استعمالو ایزا سبزی په طور باندې دا مونږ استعمالو مونږ خپل خوراک. او په دې کې چې فلاور کې چې کوم سیډ ریپروډکټیو پارټ دی نو په دې کې تاسو ته پته ده چې کله یخ ختمیږي په دا ټایم کې د سیډ مونږ راکړي، د هغه سیډ نه مونږ څه ډېر شي پروډکشن تیارو، لکه سرسو کا تیل چې کوم دی صحیح شو. دغه شانتي زموږ په فوډ کې دغه آیل چې کوم دی څه کې یوز کېږي. نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي ملټي سیلولر ارګنایزیشن. او په دې کې چې کوم دی مینی سیلز دي. بل موږ سره چې کوم دی ملټي پراګ دی چې دی ساینټیفیک نیم دی رانا ټیګرینا. او تاسو ته پته ده چې پراګ چې کوم دی کارنیورس ګروپ کې. کارنیورس مطلب دا دی چې دوی څه کوي؟ د چې کوم انیمل چې کوم دی یا انسیکټ چې کوم دی هغه خوري. دغه صحیح شو؟ دغه شی تاسو ته پته ولګي دا چې دا په امپیبین کې راځي. او امپیبین څه شی دی چې دی په پلانټ کې دا په لینډ باندې اوسیږي او په څه کې؟ په واټرز کې فانی کې موسیږي. صحیح شو؟ په دې کې یو آرډر دی په امپیبیا انورا ده. دا بیا تاسو چې مخکې هایر کلاس لاړ شئ بیا به تاسو وایي. تاسو ته پته ده چې 80% چې کوم دی امپیبین چې ایکسټینډ امپیبین سپیشیز دي چې 80% چې کوم دی هغه ایکسټینډ شوي دي. او پراګ چې کوم دی تاسو ته پته ده چې په دې کې د جمپینګ ایبیلیټیز دی. تاسو ته پته وي چې دی چې کوم دی څه کوي؟ جمپینګ کوي. پای کې لیمز دي، پور لیمي او بل چې کوم دی هانډ لیمز دي. دغه شان کراکینګ ساوند هم پیدا کوي. تاسو په مختلف قسم کې چېرته لاړ شئ پراګ چې کوم دی کم ډنډونه چې کوم دی مختلف قسم څه کوي؟ ساوندز دي. بلکینګ آیز دي او سلیمی سکیم دی. صحیح شو؟ سلیمی مطلب دا دی چې کټیونل ریسپایریشن هم په ذریعه د دې په ذریعه کوي. او دا کولډ بلډډ انیمل دی چې خپل ټمپریچر برقرار ساتلی شي. خو هیومن بین چې کوم دی هغه وارم بلډډ دی. صحیح شو؟ چې هغه خپل اوس انسانان چې کوم دی خپل ټمپریچر نشي برقرار ساتل او دوی چې کوم دی خپل ټمپریچر چې کوم برقرار ساتلی شي. تاسو ته پته ده چې اوس په پراګ کې ډایجسټیو سیسټم چې کوم دی نو ډایجسټیو سیسټم چې کوم دی الیمنټري کنال دی یا اسیسری ګلینډ دی یا لیور دی یا پینکریاس دی. دې په ذریعه سره چې کوم دی کمپوټ چې کوم دی دا به تاسو په هایر کلاسونو کې بیا وایي. دغه شانتي ریسپایریټري سیسټم چې کوم دی نو ریسپایریټري سیسټم چې کوم دی هغه پلموري دی. پلمونري مطلب دی د لنګ په ذریعه چې کوم دی څه کوي؟ دا چې کوم دی ریسپایریشن ساه اخلي. دغه شان کیټیونیس چې د سکین په ذریعه چې کوم دی څه کوي؟ ریسپایریشن کوي. او د بکل ریسپایریشن لکه د ماوث په ذریعه چې کوم دی څه کوي؟ دغه شانتي ساه اخلي. نو په درې قسمه چې کوم دی څه کوي؟ ریسپایریشن کوي. تاسو ته پته ده دا ډایګرامز دي دا د لنګ په ذریعه چې کوم دی څه کوي؟ د لنګ په ذریعه چې کوم ریسپایریشن کوي ساه اخلي. او بل موږ وی چې د ماوث کیوټي په ذریعه باندې هم دا څه کوي؟ دا ساه اخلي. څنګه شان لکه اکسیجن چې کوم دی راځي او CO2 چې کوم دی هغه بار ته ځي. درې ریسپایریشن دا بیا تاسو په ډیټیل سره وایي. دغه شان سرکولیټري سیسټم چې کوم دی نو په دې کې هارټس دی، وینز دی، پکې
آرټریز دی کپیلریز دی په در چې کوم دی بلډ چې کوم دی څه کیږي هغه بلډ چې کوم دی هغه فم کوي دغه شانتي دوه په دې کې سرکولیټري یو بلډ واسکولر دی یو لیمپیټک دی چې بلډ واسکولر کې آی تھنک چې دا سونه هارت آرټریز وین کپیلر دا سرکولیټري سیستم کې راځي دا شان دی نروس سیستم چې کوم دی د پراک چې کوم دی فای کې سنټر نروس سیستم دی دا په هیومن کې دی پیریفرل دی او سمپیټک نروس سیستم چې کوم دی د دې په ذریعہ سره چې کوم دغه نیورون چې کوم دی میسج جوړي صحیح شو نو دا تاسو په ډیټیل سره وایي او سټرکچر اف چې کوم دی د پراک په دې کې چې کوم دی ایکسټرنل ایر دی دا شان میډل ایر دی او انټرنل ایر دی دا چې کوم دی سټرکچر اف ایر او پراک دی تاسو ته پته دی ډایګرام کې تاسو ته مختلف قسم کې ډایګرام به وګورئ یا یو نظر په دې کې چې کوم دا هاینډ لیمز دي دغه به کې ټایز دي به کې صحیح شو دا ایکسټرنل دی او دا چې کوم دی به کې ټیمپانیک میمبرین دی دا پور لیمز دي دا څه دي دا د پراک سټرکچر دی دغه شان په دې کې دا هارت دی دا به کې لنګ دی دا به کې کیډنیز ده یورینری بلیډر دی به کې لارج انډسټاین دی سمال انډسټاین دی سټمک دی به کې لیور دی دا بیا به ان شاء الله په ډیټیل سره په هایر کلاسونو کې تاسو وایي اوکے تھینکس